حذیفه مور هم وایي چې رور ما آیس کی او کور ته نه راځي، ماشومان بچی دي، مور او پلار ته ډېر خپه دي. یا برو یا کریم، وظیفه 324 ځلې یا برو یا کریم. او د دې نه علاوه سورت علم نشرح لک صدرک، سورت انشراح دا تاسو هغې دپاره یوي ځلې وای یا یوله ځلې ورته وای، اور هغې پسې دموي، هغې پسې راشي، هغې له چای روټۍ وغیرہ هغې باندې دبوله شي او ورکوي ورته. الله پاک زموږ د هرې کبیره ګناه نه وساتي، د نشو تماشو نه وساتي، او کم ګناهونه مو کړي وي الله پاک تیرا ته معاف کی. مزید د رب العالمین موږ لا د توبې قبول شوي توفیق زموږ نصیب فرمای. وای چې غریبي زیاته ده، د روټۍ مونږه محتاج یو، د دې لپاره تاسو استغفار ډیر رانیسئ او ډیر استغفار کوئ.